افغانستان کې کرونا وبا یو بحراني حالت خپل کړی دی او هر ورځ پرې شاوخوا 500 تنه اخته کیږي. روغتیا وزارت روان وضعیت اندېښمن کړی او پر خلکو یې غږ کړی چې جدي روغتیایي تدابیر په پام کې ونیسي. د خدای روی وګورئ، کرونا جدي ونیسئ. په خدای قسم راغلی دی، دا اوس هر شپه ستاسو وطنوال مري او یو تعداد زیات یې د مرګ نه بدتر لحظات تجربه کوي. دا مې روغتیا وزارت وایي تیرو 24 ساعتونو کې 304 شپېته تنه په کرونا اخته شوي او په همدې موده کې 12 تنه مړه شوي هم دي. په ثبت شوي پیښو کې تر ټولو زیاتې په کابل او کندهار ولایتونو کې ثبت شوي. په تیرو 24 ساعتونو کې 3,200 مشهور کسان د کرونا لپاره د هیواد په ټولو خصوصي او دولتي لابراتوارونو کې ټیسټ شوي دي، چې د دې جملې څخه یې 304 شپېته مثبت دي، چې له دې سره د مثبتو شمېر په هیواد کې 9,110 ته ورسېدل. په یاده موده کې 251 کسان رغېدلي دي او متاسفانه 12 کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړی. هم روغتیا وزارت کرونا د مخنیوي په موخه د ودونو پر تالارونو هم بندیز ولګاوه، خو تر دې دمه لا د بشپړ قرنطین او د ښوونیزو مرکزونو د تړل کېدو په تړاو پریکړه نه ده شوې.